اوکراین ته د امریکا خطرناکه تحفه. دا تحفه اوکراین ته څومره مهمه ده او امریکا تازه د دې ټانکونو په حق لڅ ویلي جزئیات ویډیو کې وګورئ او چینل سبسکرایب کړئ. درانه ولیدونکو السلام علیکم. د متحدو ایالاتونو دفاع وزارت پینټاګون د سې شنبې په ورځ د مارچ په 28مه وویل چې غواړي اوکراین ته د ابرامز ټانکونو د ورکړې پروسه ګړندۍ کړي. یاد وزارت څرګنده کړې چې غواړي تر راروان منی پورې له روسیې سره په جګړه کې ښکیل اوکراین ته د ابرامز ټانکونو بیا رغول شوي زاړه ماډلونه ورکړي. د امریکا د دفاع وزارت ویاند فټریډر چې په پینټاګون کې په یوه خبري کانفرانس کې خبرې کولې وویل دا ټانکونه به په اوکراین کې د جګړې لپاره د چمتو کېدو په هدف بیا جوړ او ورغول شي. خو نوموړي په دې اړه څه ونه ویل چې دا کارونه به چیرته کیږي. ډګر جنرال ریډر زیاته کړه دا به د ناوخته پر ځای ژر اوکراینیانو ته د جګړې مهم قابلیت په لاس کې ورکړي. متحدو ایالاتونو که څه هم د څو میاشتو لپاره ویل چې د ابرامز ټانکونو ثابت ساتل او ترمیم ډیر پیچلی او ستونزمن دی، خو بالاخره د بایډن حکومت په جنوري میاشت کې اعلان وکړ چې اوکراین ته به یاد ټانکونه ورکوي. تر دې مخکې پلان داسې و چې امریکا به اوکراین ته 1 نوي M1A2 ابرامز ټانکونه ورکوي چې جوړول او استول یې 1 تر 2 کلونو پورې اټکل شوی و. خو امریکایي چارواکي وایي اوس د یادو ټانکونو د زړو ماډلونو د استولو پریکړه شوې او دا به د پوځ له زیرمو واستول شي. دا هم تر اوسه معلومه نه ده چې امریکا به څه وخت د دغو ټانکونو د کارونې ترمیم او ساتلو په هدف د اوکراینی پوځیانو روزنه پیلوي. امریکا په داسې حال کې اوکراین ته د ابرامز ټانکونو د استولو پریکړه کوي چې اوکراین مشرانو په تکرار سره د یادو ټانکونو د ترلاسه کېدو غوښتنه کوله. د ابرامز ټانکونه د لومړي ځل لپاره په 1991 کال کې د عراق او کویت په جګړه کې وکارول شول. متحدو ایالاتونو د اوکراین د جګړې له پیل راهیسې کیف سره د میلیاردونو ډالرو مرسته کړې چې اکثریت دغه مرستې نظامي دي.